داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي، څه ویل غواړې خو ویلی نه شي. داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي، څه ویل غواړې خو ویلی نه شي. موږ دې د شته حسن تباه برباد کړو، چېرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي. موږ دې داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي، څه ویل غواړې خو ویلی نه شي. موږ دې د شته حسن تباه برباد کړو، چرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي. شپه د په شړق باران دی، تګ دې ګران دی، هسې زم زم مه کوه تللی نه شي. شپه د په شړق باران دی، تګ دې ګران دی، هسې زم زم مه کوه تللی نه شي. په ډېره مینه دې بې مینې نه کړي، د نازولو نازولی نه شي. د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی، د ملا د شکرانې اتانیز ورک دی. یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړي، د حلالو او حرامو تمیز ورک دی. بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه، ما د قصده وې زما نه یو څیز ورک دی. بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه، ما د قصده وې زما نه یو څیز ورک دی. جمع دی جړی ده او ساړه ډېر دي، او د تنهایۍ دردونه ښه ډېر دي. تا د خدای په خیر کلي ته راولي، مړه ستا کمی دی نور هر څه ډېر دي. ساک به د شړشمو وي د خپل پټي، خرو به یې د خپلې جرندې اوړه ډېر دي. جنګ له ځو خو دا ځلې د سترګو جنګ مرخیاله، جنګ له ځو خو دا ځلې د سترګو جنګ. لاسو کې سرونه راواخلئ، سر ساقي د بل بوتله لرې که، خپل خپل ګیلاسونه راواخلئ. جنگ له ځو خو دا ځلې د سترګو جنګ، لاسو کې سرونه راواخلئ. سر ساقي د بل بوتله لرې که، خپل خپل ګیلاسونه راواخلئ. نن به درته ټوله شپه غږېږم، ما پسې سازونه راواخلئ. او دغه یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله، والله که په 1 کروڑ یوه مچکه ورکوم. یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله، والله که په 1 کروڑ یوه مچکه ورکوم. د هیڅ مرض دارونی د جینۍ په وار پیدا، یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم. د هیڅ مرض دارونی د جینۍ په وار پیدا، یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، زه ځکه هر انسان له غاړه کلکه ورکوم. یو دوه درې شعره چې لکه د زیار بیر او ټال ساته، لکه زما خوی کلیوال ساته. خدای دې په حسن مالامال ساته، خو زمونږ خوارو پکې خیال ساته. څوک وجنه مه خو په چا ځان مه وجنه، که توره نه ساتې خو ډال ساته. بو بلا پیریان او میریان پیژنم، غلی یم خو خپل قاتلان پیژنم. وخت راله څپېړې داسې راکړې چې اوس پکې یاران او ماران پیژنم. درې رنګه بیرغ هر چا نیولی، خو زه پکې سوچه افغانان پیژنم. درې رنګه بیرغه هر چا نیولی، خو زه پکې سوچه افغانان پیژنم. عقل او دلیل سره دې ډزې دي، څنګه به په تا باچا خان پیژنم.